فاروق زوی احمد عزتمنو د پلار دغه ما مړ شولو راځي منو د هغه مکمل جنازه په تاسو باندې زه په دې ویډیو کې ګورم چې دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات تر ورسیږي دې معلومات نه مخکې راول چې تاسو ته دا یاد کې نو کوم تاسو کو چاړي زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نو سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ پاک او سره د ټلې نشان وښایي چې ها یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي میا فاروق عزت من سے طارق مختار جن دے ڈپٹی سابق ایم پی اے دے دا عزت من یو سو ہفتے مخ کے گرفتار شو چې د 9 مئی چې پخې چې په پاکستان کې سر څه حادثه راغلی وی عزت من دا هغه کې دا عزت من گرفتار شو چې د کور اوچت کړي وو چې د کور اوچت کړي دا هغه نه بعد به عزت من د دغه عمر زوی عزت من بیمار شو په اسپیټال کې پروت د بدک کوي چې مال پلار راولې کو پلار مې نوی نه یعنی زمر کې کوم ژوندے نہ پاتی کی گم عزت مند دی معصوم سارا غلط ظلم شوی دے زیتے شوی چتا خرچا کر دے عزت مند دی معصوم تا دی انصاف وہ کر شی وچھل انصاف وہ نہ کو چھ دا تڑی معصومان دی عزت مند بے درد دے صاحب مر کی گی عادت بھی بھائی ات بھی تب انصاف پنے ملا وی گی عزت مند دی غلط گناہ گا رکست چ کم کسان عزت مند چ دی معصوم لا امیا پاروک چ بوتل دے او گرفتار کر دے دد تخپل پلاس پس زل چودلے دے خپل پلاس پس عزت مند دا جد سر بیماری تیر کړی دا دغه د بیمار په حالات کې خوبم د چغې وخل چې مال پلا راولې خو ډېر کاغذونه په عدالتونو کې جمع شول خو دې ماشوم ته یعنی انصاف میلاو نه شول د دې ماشوم سره یعنی خپل پلار په ملاقات و نه شول اخر عزت پونه په مرګ باندې دې ماشوم سره خپل پلار میلاو شول نه نو تی اجازه لري پلار ته میلاو شول چې وا شزه د خپل د بچنګي سره چې یعنی نن ملاقات او کچ په داسې حالات او کو چې عزت مونږه بچنګي نو شو پاسې دې هغه باندې خاورې ته باندې اوس عزت مونږه یې داغه جنازه شو الله تعالی دې ماشوم څنګه هغه جن خو کې او الله تعالی دې مو خپل ته د زړه صبر وې او الله تعالی دې داغه ظالمان نو نابود کی زموږ د ستن نه نه معلومات دې زی پوری د نوې معلومات په دې سره زموږ دا سوپر کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټلې نشان وچ خایو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تلوي.